کوم ځوانان چې د افغانستان په ساتنه کې د افغانستان لپاره شهیدان کیږي هغو د قدر وړ پاک او مقدس شهیدان دي. د دې ځوانانو د امنیتي قواوو کوم ځوانان چې شهیدان کیږي د دوی والدین د احترام وړ خلک دي، هغو ته باید احترام وشي. متاسفانه موږ نن سبا وینو چې کله یو عسکر یا یو پولیس یا د امنیت کوم غړی شهید کیږي بیا هغه نه وروسته د هغه مور او پلار یا مېرمنه یې بیا د اطرافو نه راځي، د بدخشان او تخار او د قندوز او یا د لرې لرو سیمو نه، د هلمند او قندار او ننګرهار او د لغمان نه نورستان نه بیا کابل کې بلد نه وي، شعبه په شعبه ګرځېږي، هغه ته وثیقه جوړوي تر څو د هغه حق او حقوق د هغه هغه یتیمانو ته هغه معاش او تنخواه ورکول سي. د دې شیانو باره کې باید دولت خپله پاملرنه وکړي. دولت ده، دلته وزیران دي، کابینه ده، تاسې درس ویلی، سبق هم ویلی، عالمان یاستئ. مخکې له دې نه چې یو ځوان خدای ناخواسته شهید کیږي، باید د ټولو امنیتي قواوو مکمل مشخصات او ډیټایل هلته پراته وي. د ده مور څوک ده، پلار یې څوک ده، ورور یې څوک ده، خور یې څوک ده، بچی یې شته نشته، ښځه یې څوک ده. که خدای ناخواسته دا شهید کیږي، د ده حق او حقوق موږ چا ته وسپارو؟ آیا هغوی باید دفتر په دفتر وګرځي؟ کار څه مخکې نه جوړ وي؟ هغوی ته باید تکلیف ورنه کړل شي. ولی دا ځوانان باید تشویق شي. وزه یو ځوان وینم چې مثلا شهید شوی، د هغه مور او پلار دفتر په دفتر ګرځېږي، د شپږ میاشتې اووه میاشتې یو کال سرګردانه ګرځېږي. نو زه یم که سبا زه د دې افغانستان دپاره قرباني ورکوم او زه شهید کېږم، د ما د مور او پلار به هم دا حال وي. د دغه شي موږ مخالف یو. باید په ژوندي دولت مکمل هر څه باندې ځان پوی را پوه کړي، او چې کله یو ځوان خدای ناخواسته شهید کېږي، امنیتي قواوو غټ غټ افسران باید د هغه کور ته ورشي. د احترام مراتب د هغه مور او پلار ته باید وړاندې کړي، او په قدر او په عزت باندې چې څه حق او حقوق یې هغه ورته تعین کړي. امنیتي قواوې د افغانستان د روح مثال لري. ځوانان باید تشویق شي چې امنیتي قواوو ته لاړ شي، او د امنیتي قوا د شهید ځوانانو جنازه کې باید کوم ځوانان چې بدبختانه موږ وینو بعد اطراف کې خلک په جنازه کې برخه نه اخلي، ولې ملامنې کړي؟ خو زه دا وایم چې په ویاړ باید د امنیتي قواوو د ځوانو شهیدانو په جنازه کې باید موږ د شفاعت او د ثواب په نیت په ویاړ برخه واخلو. څومره چې نن سبا زموږ د وطن د تعلیم او زموږ د ترقۍ دښمنان دي، د تر هغه ډیر باید زموږ امنیتي قوا ډیر شي. موږ ټول باید پولیس سو، موږ ټول باید اردو سو، موږ ټول باید په امنیت کې سو. نر او ښځې، ځوان او زوړ، ټول راځئ، ټول نر او ښځې د وطن عسکر ځانونو نه جوړ کړو، د وطن دښمنانو نه کرکه وکړئ. کلی او کور کې ځای مه ورکوئ، نابود او هلاک یې کړئ. په لسهاوو کلونه دا ظالم موږ امن ته نه پرېږدي. دا ظالمان اعلان وکړئ چې موږ ټول د دې خاورې عسکر او موږ ټول د دې خاورې اردو یو. دومره طالبان او دومره دښمنان به له کومه سي چې تاسو ټول له مخې نه بندیان کړي، تاسو ټول له مخې شهیدان کړي، یا تاسو ټول له مخې دا چې هره ورځ موږ په سلهاوو قرباني ورکوو. راځئ چې یو ورځ پسې راووځو، په زرهاوو قرباني په یو ورځ ورکوو. دا ویروس او دا میکروب د خپلې خاورې نه موږ تاسو لرې کړو. کوم ځوانان چې د افغانستان دفاع کې ژوند د لاسه ورکوي، هغه ځوان پاک شهید ده. کوم ملا چې جنازه نه کوي، هغه مزدور ملا ده. قاسم ملا وایي باید د دې لوی قربانی قدر کړی وای، باید دا قدر کړی وای چې یو ځوان خپل ټوله زندگی د افغانستان د پاره قربان کړه، خپل مور د افغانستان د پاره بوره کړه، پلار د افغانستان د پاره پریښود، بچی پریښود، خپل میرمنه د افغانستان د پاره کونډه کړه، د افغانستان د ساتنې د پاره خپل خوږ ژوند له لاسه ورکړ. نو اصیل ملا باید په قدر او په عزت او په ویاړ او په دبدبه داسې خلکو جنازې ته، د دې شهیدانو جنازې ته خلک را دعوت کړي. دا داسې پاک شهید ده چې دوی د جنازې لمونځ ته اړتیا هم نه لري. موږ د دوی په جنازه کې چې کله اشتراک او برخه اخلو، موږ دا وایو چې دا د خدای د موږ د آخرت شفیع وګرځوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په د احد په غزا کې چې کوم اصحاب شهیدان شوي، هغوی د وینو سره په خپلو کالیو کې بغیر د جنازې نه دفن کړل، غسل هم ورته ورنه کړ. نو دا هم پاک شهیدان دي. دا زموږ د خاورو دفاع چې کوم ځوانان کوي، رب العالمین ارحم الراحمین ذات به دا پاک شهیدان بخي، ولې چې دوی د مظلوم او غریب ولس د ساتنې لپاره خپله وینه نظرانه کړه، دغو ځوانانو لویه قرباني وکړه، د اسلامي افغانستان نه په دفاع کې خپل خوږ او شیرین ژوند قربان کړ، خپلې میندې د افغانستان لپاره د خلکو پرېښودې، بچي کور افتنه تیر شو، د افغانستان دپاره د افغانستان په لوړو لوړو غرونو کې په جګو جګو سوکو کې د افغانستان نه دفاع وکړه، په یخنۍ کې، په ګرمۍ کې. د دې شهیدانو دردېدلې کورنۍ ته باید موږ ډاډ ورکړو، باید دوی نه کلک ملاتړ وشي. د دې شهیدان
شهیدانو د میندو او پلارانو لاسونه د خپل شي هغه ته دا احساس ورکړل شي چې تاسو لوی قربانی د افغانستان لپاره ورکړی دا تاسو د شهید مور یا تاسو د شهید پلار یا ټول افغانستان تاسو نه مننه کوي ټول ولس مو مدیون او پوروړی دي تاسو افتخار وکړی تاسو زوی د افغانستان شهید ده موږ چې هغه ته ورزو باید د غمرازی او د تسلیت په نیت ورنستو موږ هغه ته د مبارکۍ په نیت ورسو شکر وکړئ حضرت خنثی رضی الله عنها څلور زمن په یو غزا کې د اسلام دپاره شهیدان شول او څوک به ورته راتله دی به ورته چې ژاړی مه اوښکې مه تویوئ زه نن ویاړ کوم زه افتخار کوم زه د شکرانې مونځ ادا کوم چې الله ربالعزت ته زه دومره محبوب او دومره بختور یم چې زما څلور واړه زمن قبول کړه د الله په لاره کې شهیدان شو هغې پرې خوشحالۍ کوو موږ هم باید د خپل د افغانستان د پاکو شهیدانو مور او پلار ته مبارکي ورکړو چې رب العالمین ستا زوی د افغانستان دپاره شهید کړه ستا زوی ګورې په افغانستان کې چې کوم زورور شهید کېږي بیا موږ ورته نوم ورکړو شهید سل شهید ملت شهید دا شهید دا شهید دا موږ باید مظلوم او غریب او فقیر او مسکین عسکر چې د افغانستان نه دفاع کوي هغه ته باید موږ داسې القاب ورکړو مثلا موږ چې څوک ډاکټر یو فلانه ډاکټر صاحب فلانه انجینر صاحب فلانه ملا صاحب فلانه عالم صاحب فلانه قاري صاحب هر څوک چې د افغانستان نه شهید کېږي مخکې د دې نه چې نوم یې واخلو اول باید ورته د افغانستان شهید احمد د افغانستان شهید محمود د افغانستان شهید د ګران افغانستان شهید قاسم د ګران افغانستان شهید حامد د ګران افغانستان شهید محمود داسې دغه دا د افغانستان شهیدان دي د زورور په نامه باندې پنتونو سرکونو میدانونه کوي د دغه مظلومو شهیدانو په نامه باندې موږ تاسې باید اجتماعي ځایونه کو مکتبې په نوم شي سرکې په نامه شي روغتینې په نامه شي جوماتې په نوم شي یو هلک د احمد نومېږي شهید شوی ده د همغه کلي په جومات دې ونیول شي چې مسجد شهید افغانستان احمد تر څو نوم یې په کلي کې ژوندی وي د زړی لویه قرباني ورکړې ده مکتب باید د دې شهیدانو په نوم شي شهید محمود شهید افغانستان محمود مکتب شهید افغانستان محمود من ټول باید تر باندې ویاړو کو موږ مسلمانان یو موږ ته اسلام د ژوند کولو حق را کړی موږ د ازادۍ حق لرو د اسلام له نگانه د عزت او اکرام حق لرو د عدالت او مساوات حق لرو د تعلیم او د عقیدې د ازادۍ حق لرو دا حقوق موږ ته اسلام را کړی خو دښمن به موږ نه لوریږي دښمن موږ ته نه پرېږدي موږ د وطن سره مینه لرو زموږ رهبر رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل وطن سره مینه لرله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه کې د خپل وطن مکې یاد کاوه سترګو مبارک نه اوخ کتللې څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې سره مینه لرل چې دا د وطن ده موږ هم د خپل افغانستان سره مینه لرل دا زموږ وطن ده افغانستان اسلامي هیواد دا ټول ولس اسلامی ازادي لري ولس منځونه کوي د اذان غږونه اوري د علماو غږونه اوریدل کیږي د دعاګانو اوازونه اوریدل کیږي افغانستان کې اقوام له کورونه ژوند کوي په یو الله اکبر روزه ماتوي د یو امام په امامت په مسجدونو کې ټول ولس د مختلفو اقوامو خلک ورپسې اقتدا کوي زموږ ځوانان او حتی زمونږ ماشومان ته باید د حب الوطن تربیه او تعلیم ورکړل شي باید موږ د دې وطن بچیانو ته د خیر د صلاح او د تعلیم او د ترقۍ د نهال ایښودلو د مکتب جوړولو د پل جوړولو د لارې د جوړولو تعلیم او تربیه باید موږ خپلو بچیانو ته ورکړو نه د تعصب وطن د الله رب العزت لوی او عظیم نعمت ته باید د دې نعمت شکر وکړو د وطن امنیت مهم ده اولین او مهمترین شی په اسلام کې امنیت ده ابراهیم علیه السلام چې کله مکه معظمه ورسوله او اول دعا چې ابراهیم علیه السلام وکړه دا دعا یې وکړه چې رب اجعل هذا البلد امنا خدایه دا ځمکه د امن ځمکه وګرځوه وطن کې چې کله امن وي بیا موږ په امن کې یو د وطن پرمختګ زموږ پرمختګ ده د وطن عزت د موږ عزت ده د وطن اتفاق او اتحاد او یووالی د ملت د خلکو د ولس دا زمونږ د ترقۍ سبب ګرځيږي پس د افغانستان قدر وکړي د شهیدانو قدر وکړي د افغانستان د ساتونکو قدر وکړي موږ په تاسو ویاړو ای زمونږ قهرمانانو د افغانستان په هر کونج کې چې یاست د هر غره په څوکه کې چې تاسو د دې ګران افغانستان نه ساتنه کوئ که په ګرمۍ کې یاست که په یخنۍ کې یاست موږ تاسو تعقیبوو موږ تاسو ګورو موږ تاسو دعاګانې کوو موږ